شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للمسلم على المسلم ست يسلم عليه إذا لقيه ويشمته إذا عطس وينسه إذا غاب ويجيب دعوته إذا دعاه ويعوده إذا مرض ويتبع جنازته إذا مات أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم برد الشريف اللهم صل على سيدنا جماعة عزت مند و مشاران آدران و روح و دوستان ندبا و جهان و دسادار یو حدیث شریف تے جاغا دا مسلمان دا حقوق و سرطان نقلے زمون دا عقیده دا چه مسلمانان پا مقدس مکی دا طول رونه دی زنانا خویم دی دی و نارینا رونه دی خدای ورط رونه ویلی دی انما المؤمنون اخوتن فاصلحوا بین اخویکم مسلمانان رونه دی یو بل سرا دا دیر اور ولی دا پاتکی دو دا پارا دا دوار جهان سردار ابتدائی من تا یو سلور خبر شپخ خبری کردی ویده دی شپخ خبر و خیال ساته نستاس و رورولی با پخپل کور که قائم و دائم آنکه دی شپخ خبر و خیال نساته نو رورولی بی ختمیگی اول حق دا مسلمان پا مسلمان در دار جهان و سردار وی در مسلمان پا مسلمان شپک حق دی دیتا خیال کرده و یاده لره اول یسلم علیه ذا لقیه مسلمان چی مسلمان سر یوزیشی سلام با پیچ بیده سلام پل بی تفصیل دی نور لس وقتو که سلام اچول نشتا داغین علاوه بے بسلام دا ورطا مستقل بیان کم انشاءاللہ نو سلام اچول دے یو مسلمان پا بل مسلمان حق دے یو ناس تے تا پیرانے تبا پی سلام اچ سور دے پا پیدل بانے سلام اچ غد سرے مشر سرے دے پا کشر سلام اچ او ماشم دے پا مشران سلام اچ پا زنانم سلام اچولیشی چی گنه ناستی یوازی یوا کسنا نو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دا دادوار جان و سردار وی خدا پاک چی آدم علیہ السلام پیدا که دا بخاری شریف حدیث دی نو ملیکی ورطوی دا غدالا ناستا دا پا دوی سلام واچوا وی سنگا پی واچو وی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نو دیوار اغیوی السلام علیکم ورحمت اللہ اغیوار طویو علیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ برکاتو ہوئی ورس رضیاتی ہر قوم کی ستڑی مشی خوزمون دا ستڑی مشی پشان دلوی معنا ستڑی مشی رشتانا انگریزان وی گوڈ مارننگ گوڈ نائٹ
هندانوی جی رام جی استافده دی جم دیوی سلام دتا کئیو دعا خودی تا کئی سیکان وی سریکان کدا سبراوی نو هر قوم کی ستری مشی خوزمون ستری مشی السلام علیکم لده مانا سدا و مطلب سده معلمان وی ده دی دره مانا گانی دی دره مطلبه دی اول السلام علیکم و رحمت الله ده خده ده طرف ده سلامتی فتا نازلش او ده خده رحمتون و برکتون ناغمبر توی و علیکم السلام ده خده ده طرف ده فتا سلامتی نازلش او ده خده و رحمتون و برکتون ده دعا ده او د دې دعا دا اثر دی که د یو سړي په زړه کې د چا ډېر بغض وي دشمني وي نفرت وي ته پرې سلام اچوه هغه نفرت به ختمېږي او د انسان طبیعت دا دی چې تا ته یو سړی په خیرخواهۍ دعا وکړي او ته ورته دعا وکړي نو هغه نفرتونه او دشمني ختمېږي که د چا چا سروان وي ته پرې سلام اچوه ستا د طرفه بس خبرې شروع شي ګناهګار اوس هغه دی دویم مانا السلام علیکم رورت زمان در طرف محفوظ سیگا زب ستا خزتا ستا مالتا ستا دولتا ستا عزتا پا بد نظرونو گورم نورتیو علیکم السلام رورت زمان در طرف محفوظ سیگا زب ستا کورتا ستا مالتا ستا جهداتا ستا دکانتا ستا عزتا پا بد نظرونو گورم نو دادا امن دا سلامتی ها یو پیغام برکول لیا بلتا چی تو ور تا پیغام برکی رو رزب تا تسنم ستا مال تا بسنم ستا دکان تا بسنم اغم ور تا داوی دی مسلمان تا خو مسلم دکوی چی دی بل با سلامتی آور گئی دا خپل طرف دا چی داکی که یو خطلون که یو خلق تختی دا مسلمانان دی دا خو پرشتیا مسلمانان ندی منافقان دی ظالمان سڑیو تختی روڑا تو مسلمان ہے السلام علیکم روڑت زمان در طرف محفوظ سیگا پامنو سیگا دریم مانا السلام دا خدی نم دی السلام علیکم علیکم عربی کی پمانا دا معاکم دی السلام علیکم خدی دستا مل شی سلام دیتا سرائی سلام دخلی نم دی اور تیو علیکم السلام خلی دستا ملش سلام دیتا سرائی اغا ذات چی دا سلامتیا ورکون گره اغا دستا ملش نو دادری مان آگانی دی زمان پا سلام کی داد جهان دا قومونو پستری مشی کی نشت حلق بیستری مشی او یخ چاری چار بخش یا دا پختانو نو وی السلام علیکم بیوائی دا حق تیرم بی اپا دی سر نفرتونا کدورتونا ختمی گی او اسلامی رو رولی قائم او دائم پاتی گی قسم دی صحابہ کرام با دیر کرا تا بازار تسلل پا دی غرش چی پا خلق سلام واچو دا دوار جان و سردار وی دا قیامت پا علامو کی دا چی خلق با پا بلد و سلام چی پا نا بلد و بنا چی نا چی مسلمانی تا پی سلام اچھا یو خواه چی گناہ کی مبتلی لکا گانے ہو ری گری خریل و تناس کی سگرٹس کی چرس کی بل سکار کی غلط آگا وقت پی سلام ماچا یا متیاد و تناس کی یا منز کی یا خود بل اس دنی کی یا وعظ وی یا تلاوت وی نو خاص صورتون دی چپائی کی یا یو سڑے غسل خانہ کی غسل کئی تپ سلام منا چھے بین دا مسلمان حق پا مسلمان ویشمی تو ہوئی دا عطس یو مسلمان چی انٹوشی ہو کی انٹوشی ترینچی ہو کی اسی چینکا ہے چینکے ناغبوی الحمدللہ تب ورطوی یرحمک اللہ بلی زمان ملیانم پروانہ دارے او دا حکم دے
نو دی بر تعقب و یهدیکم الله و یصلح بالکم. خان توشی دا یو زل بزله چی سړیو کی د بیماری غنا د نزلی غنا و د زکام دا اتفاقا داسی اکدم انتوشی راشو کی دی سر دا الحمدلله وینا ملی پکار دی که راس سره من دا خود اخکل پیغمبر حکم دی خود انتوشی وقت که دا خوده یو دری احسانات وشی سری سره خود که خیال ورطا که یو دا چی سری دا انتوشی راش او انتوشی او که دام دا خوده احسان دی که انتوشی رازی و تخلو واضح و نکی گی سری زبت تنگشی زبیر و خیدی نو دا انتوشی چی پاسان اوشی دا خوده احسان دی چی بند نشو بین دا انتوشی کول دا دماغ دا صحت علامه را دماغ کی گیس گیری گیس تبر دی انتوشی سروزی لیوانی سره چی دماغی مریضی آقا دا یو انتوشی یاداد با نکی دا نزلی آقا با کئی دا زکام آقا با کئی خدا ناسافی سره سار که راویشی یا بل وقتی دا نکی مطبعی الحمدللہ خدا شکر دی چی دماغ می روح جور دی دماغ خدا طول بدن بادشاہ ره چه بادشاہ دی جور دی خوٹو لرد دی جور دی مدعا دا خدا دا نعمت شکریہ دا کن لی دریم دیان توشی وقت که نمونه دیر روانه شکم چرتینی تکتی لی ششی تو گوره چه انتوشی وقت که سری یا پا دی بوتلی دا انتوشی والد سری یا دا معشوم شکل جور کری سنگ قبیحی جور کری نستا دا مخ دا انتوشی وقت که روان می جار شی پوزه داسی و تختی خود لی داس که دام داسی پاتشی ہوئے سکولی شی نو چه انتوشی دیو که خلد بیخ پل زیتر آلا مخ دی بیخ پل زیتر آغی پوزه دی بیخ پل زیتر آلا تب الحمدللہ شکر دی دا مخ پی جور شد دا فالد چی سکوی اخلی که گشی دا دی خوخ رسا یا دا سریخ پی که گیشی دا دا چا خوخی نو انتوشی که بیا جوڑی دل دا دا خدیلوی نعمت دینا تب الحمدللہ اوریدون کی بگو یرحمک اللہ خدای دی پتا نورم رحمو که چی تا دا خدای دا نعمت احساسو که و قدرو که نو بے بورتا تا دعاو که یهدیکم اللہ و اصلح بالکم تا تا دیم خدای دا سی ہدایتو که استا حال دی روغ جول لیوی زیوزل عربو که بس که ناستو مو خلطی دی زناورا دتی نو ریور سر ناستو نو مان توشیو که قیال منون ما تمی ایش قلتا سنی ہوئی زبیشم چی دا خورات انت ماوی الحمدللہ وی دقشان وائی نو سا پر رات ایاد الحمدللہ وائی نو کدا مخمروان پاتی شو دا خندابو درم وین سا ہوئی دا نام دا مسلمان پا مسلمان دا حق تے چی تم دا آغا خیر پاو سیگی چی یو مجلس کی دا غصپکا کی گی پروپی گنڈے کی گی غیبتی کی گی سو خلاف سازش جوڑی تب اینا دے مجلس کی آغا نشتا چی سنگا پا نسبی رو خپکی گی پار مسلمان بخپکی گی گورے دے پتا حق دے تم دا آغا دا طرف دفاع کے جواب بکے چی پک پلا موجودی خکولی شی جواب خوچی آغا نی وین سحبوی دا آغا یو مسلمان چی غائبی او دا آغا سوک سپکا کئی تب دا آغا دا طرف خیر خواه سیگی چی نرور راکار که تم مر سر سر علی لکه دا غیبت چی خلق کئی نو تم پا غیبت پا گناہ کی ممتلا شو سلورم حق ویجیب دعوتهو ادا دعا چی دعوت در کی تب دعوت قبله جزستا دعوت قبول نکم تا زمان قبول نکی خواه غرور ولی بختمی گی پده تک را تک بانده اغا محبت و رور ولی بخائم و دائم آشد بیده دعوت قبل آداب دی چی کم قبلو لی چی کم نشم قبلو لی شریعت نخلافی ناروان کارون ای امی قبلا کس معذوری طبی ورطا عذرو کا یا کنین ورش آسی خوشحال اخو بشی دعا ورطا ہو کا ابو داود شریف حدیث تے ایک سڑی دعوت للاش او دے مریضی مثلا دوڑے نشی پڑے نو کم از کم خلیو سوال لے دعا خود ورتو کی
طاغي بدا غزل خشابي بهذا دي خبل احكام دي او تاريخي دي كم وقت بيكي وكم وقت بينك دا تفصيل برتبه بيان كم ان شاء الله خدا يسأل ورم حق دي دعوت قبلول بينزم حق ويعوده اذا مارس يوم مسلمان چه ناجوره شي تبه تفوس لده او چه سمرا نزدیوی نو حق زیاد لکه رشتہ دار دے دے دا محلے دے نوارزے با نارینا دا زنانو تپو سم کولی شی او زنانا دا نارینو تپور لبے ورشی چستاسو نارینا سنگا دے یا تبا دا سرونا تپو سو کی چستاسو کور والا سنگا دا خور دے مور دے دا پا حدیثو کرا غلے او چه ہم جن سی مسلا نارینی او تا نارینی ورشا پا تندی والا لاس کے دا لاس پاندے لاس کے دا او حضور پاک کوئی تسلی ورکا چی تو خی او آغا نا دعا غوارا ذکر دا مریض دعا خلے پاک خبلے گی ستا پا دی تپوس خو بظاہر اسے علاج نکی گی واغا تا یو نفسیاتی خوشحالی حاصل اش او مریض مرض اسپکش او پا دی پیش چی زمان سب تپوس کئی او حمدردی را سر لری نو تب ای تپوس لدے ددبارو جہانو سردار وی سڑی چی دا سار وقت کی یو مریض تپوسو کی تر ما خام پوری بد رحمتو نوری آچی ما خام وقت کی تپوسو کی دا سار وقت تپوری پی رحمتو نوری وی پا یو تپوس دا دو دا دوزخ پا منز کی خودی یو خندق جوڑ کی دم رلوی خندق لکا دا مشرق و دا مغرب منز کی چی جودی دا نو دے حق تے چھے تے تپو سکے سال نبستا تپو سکے احمدردی اور رولی بمپا دے شپگم حق وید تبیو جنازت ہو ازامات یو مسلمان نور دستان از دے دے گوانڈی دے نو تبی جنازے لدے دے آغا آخری حق تے دامن جمدو تا محتاج ہے چھے پا ماسوک جنازوں کی ما پس دعاو کی ذکر دا آقا عمل نامو درے دا منی چی منشی نو دا دعاو جانو سردارو ای عمل نامی ٹولی بندیش بغیر دا درے و خبرو نا یوی دا سکار کری یو صدق جاریه پریخی جماعتی جو کری مدرسه جو کری یو مسافر خانه جو کری یو کوی وقف کری یو لاره جو کری ناغی سواب دا ترسی آقا دروازه نا بندی ویم دا چی نیک اولاد تی پاتی نو نیک اولاد منز که یو دست که دد پکی پوره ای سرا یاور پس دعاگان که صدقه که یه علم خور کری شاگردانی کتابونه لیکلی نو آغی آ شاگردانو پا واسطه دا تار سرا چی نو دیدرون علاوان دروازه بند نشی نو منی جمدو تا محتاجه جمدی منی تا محتاجه نوه کلام شی خبر لنو تب آغت دعا کے خدا ایدیو بخی دو سر احسانو کے دو درجے بلند دو آواز کتابونو کی رازی دو مڑی مثال دا سی لکا دریاب کی سڑی لوش نار با خط علاس کی چیز با سنگ ٹنگ شم منتقا شان آر یو مڑ خوزبرگ نی آنا دلویو درجو خاون دی آغا محتاج ہے کہ تو ارتا دعاو کا صدقہ اور بسن چه جنازه او که زمان دا خلق پختانا پا جنازه که یودو غلطه که سوک وی یرن یت نرازی نو جنازه سنگه او که سوک وی سبق نرازی دادوار غلطه ده دا جنازه نا آسان من او مختصر من دلوشتن نیت تا زر اراده تا وی پخلی موای اصلا زر که خوبا دیار سلی پی جنازی موسکم اللہ اکبر بس کافی را پخلی ویل چه سلور تکبیر او دی امام بسی او مخمد قبلی دا وینا ضروری ندا دا زر اراده چیز جنازه کم بس دا کافی دا زر اراده خوبا دیار سلی پی گی دویم پا جنازه که دا سبق وینا فرض نده فرض پکی والا را دا او اللہ اکبر سلور تکبیرو نا پکی فرض دی نو تکبیر خو معاشمون میلی شی در درو کار کدا نیاز که
دغه پکونه وی خیر که یادول شي خو یاده وی خو فرض نه ده که دا سبحانک اللهم نه درځي الحمدلله ووایه قل هو پکې ووایه درود شریف چې کم درود شریف درځي هغه پکې ووایه نو د جنازې نه او که هېڅ نه درځي نو چپ ولاړ یې او الله اکبر الله اکبر ووایه څلور کراته د امام سره. بل اساني پکې دا ده چې په هغه وخت کښې د اودس نه زر تیموم وه ځکه جنازه داسې عبادت دی چې د دې بدل نشته او خزې نشته نو چې کوم عبادت بدل او خزانې هغې دپاره تیمم توالی شي سره دس لکه لوی اختر کې یا وړوکي اختر کې سړی مانځه ته ولاړ او دس یې مات شي اوس که دې وایي زه ځم سبیل ته نو بیا رانه مونځي نو زر د تیمم ووایو جمع دې وکړي ځکه د اختر د مونځ قضا بیا نشته جنازې قضا هم نه وي جنازه نفلي نه ده راغلې نه یې قضا شته جنازه یو ځل راغلې مړي پسې جنازې پځې صدقه کوه خیرات کوه دې جنازې کوډو باندې خدای مړی م بخي او دا جنازه کوونکي م پرې بخي یو تفسیر دی زموږ دې کتابونو کښې هېته تفسیر ابن کثیر وایي نو یو واقعه یې لیکلې ده کله ناکله خدای یو ناشنا کار کوي چې د سړي په خوا خاطر کښې نه راځي نو یو مسلمانه ښځه مړه شوې وه او مالداره وه خلک په جنازه کښې شامل وو نو یو غریب سړی هم په جنازه کښې شامل وو شیخ وو خو بې علمه شیخ وو لوږې نارې پرې تېرېږي دې وایي زړه کښې چې جنازه یې وکړه شپې کور ته لاړه چې یاره اوسه پورې مې چېرته غلا نه ده کړې نه مې چېرته کنډر کړی دی نو اوس ولې کوم خو داسې چل به وکړم چې دا نن مونږ کومه جنازې والا زنانه ښخه کړې ده دا خو د مالدار کورنۍ وه نو د دې خو به قیمتي کفن یي نو هسې م اوس مړه ده زه به لاړ شم قبر به یې وسپړم او کفن به تېر وباسم او خرڅ به یې کړم یو څو ورځې خو به پرې ګزاره وي زړه کښې دا را کنې جمدي او د مړي بې عزتي دواړه خطرناک دي او دواړه غلا ده دې د شپې تلې د سامان یې ځان سره وړلې سسکورې مسکورې او چارې چې تلې دی نو دا قبر اوس سپړي نو د خپو طرفه یې شورو کړه مخکې خوره ته یې لر کړه بیا د خپو طرفه یې خازې لر کړه بیا دې ښځې ته دې کفن ته لاس کولی نو ما ورته وایي کله ناشنا خبرې وشي چې سړی حیران شي ډېرو مړو ګورې پس ته مرګ نه هم خبرې کړي دي او خدای ښیي که نه نو چې دې ته دا کفن ناکاږي دا مړې ورته خدای رانېښ کړي نو دا مړې ورته وایي وی عجیبه خبره ده یو جنتی ده بل جنتی نه څنګه جامې وباسي خدای د زه زړهم کلک کړه کنې زموږ غوندې خلک وي په غذاب به مړو چې مړې څنګه خبره نو دې ورته وایي خورې ته خو به جنتي بختورې زه په څه جنتي ما خو دومره غلط اقدام وکړو چې رالم او ستا خبر مې اوس پړده او کفن ترې راوباسه وې ښه تا نن په ما جنازه کړې ده که نه وې جنازه کښې خو وې خدای پاک ما ته ښودلې ده د ملایکو په واسطه چې زه خدای پاک ستاسو د جنازې د وجې نه بخلې نو زه دې وخت کښې جنتي یم ځکه د دواړو جهانو سردار وایي سل مسلمانان چې په اخلاص جنازه وکړي یو مسلمان نارینه یا زنانه باندې خدای پاک هغه بخي د خدای خو لوی دربار دی لږه بهانه په کار ټول ګناهونه بخي د بنده حق مسله لږه سخته نو وایي ما ته خدای ښودلې ده د ملایکو په واسطه چې نن تاسو په ما جنازه کړې ده زه خدای پاک ستاسو د جنازې د وجې نه بخلې نو زه جنتي یم او ما ته خدای پاک د ملایکو په واسطه دا وویل چې په تا چا جنازه کړې ده دا مې هم ټولو بخل نو دې وخت کښې ته م بخلې او زه م بخلې نو ته دا کار ولې کوې یو جنتي څنګه د جنتي نه جامې وباسې وایي زما دې توبه یي او هر څه یې پرېښودو
او خاضی پی بیان نخ دا سی دخلی یو لوی ولی و بزرگ نموریدان ما چا روان شاگردان یو تیلی نو دا تیلی دا گانه وی گرزی یو تیلو باسی پخوا خو تیلی آنم دا گشان نا تیلی با بد عملو یا بد کوی بازی سڑی بی حیائی نو دی دغتوی دی نیک سڑی تا او دا تیلی اس یو چیرلی مولا را او دا چیرلی خو بازی وقتی گیره می نو دا توی ستانا گیره خدا که زمان دا چیرلی گیره خدا توقی ور پورو نو دی لوی خلق اللہ خدای لوی سوارم برکڑی او لوی او سالح وی رو را دارتا و سنشن بیلی چی سو خدی وی او سترتا نشن چی وفات که دا اخپل شاگردان توی گوره چی ما اوڑه نو دا اغا تیلی پا کسا با میوار اوڑه یا اوزر وفات شو او سی لیوار که لمبای وی لمبا جنازه چی دا اغا تیلی پا کم روڑا دا دا کفن نصر را سرگند که اپا دی گیره لاس را که وی کان که عجیز ما گیره ستا دا چیلی دا گیره نوسخه دا ما سر خدا احسان را زکر که سری اونی بولیش نو چیلی خود خده چیلی خود اینه نیسی او تا نیسی دوزخ که بطا سوزی اغا خمو سوزی نو پا گیره ویزا استارتا یا ما چیز ما گیره ستا دا چیلی دا گیره نخده نو بازی مری خبری که دا دا خدا یو ناشنا کار ده خدا هر وقتی نی نو دا دا غوی دا خزا وارتا چه دی وقتی تم جنتی و زم جنتی نو دا جنتی نسنگ جنتی باسی نو جنازه که دا فیده چه دا جنازه و علم خدای بخی چی پی اخلاسی دسقات پنیت نی لکه امامان چیسی خیرات پنیت نی لکه بعضی علاقو که دی چی بس دی گونه باندکری چی جنازه و کم چی روجی و خرم دا دی پغرز نی چی دامی لیدر دیو زی دا غیم پاٹی واله نه دا پاٹه لحاظی نه دا سقاط لحاظی نه دا خیرات لحاظی خالص دا مسلمانه و دا مسلمانه دا روالی خیالی و قسم دی دیم خدای بخی او غمر خدای بخی خدای پا دی مونگل دا عمل توفیق را کی چاوی مانا چا مور پلا نم حمیم اللہ خده نوی بعد عالمان نا توی دا غلط نا حمیم گرم و بوتم وی حمیم یخ و بوتم وی او حمیم دوستم وی او حمیم اللہ دا خدای دوست او کده دا شکی پکین نم دی بدل کی کنی حمیم دوستم وی ولا شفین ولا حمیم قرآن شریف کرا غلط نا حمیم اللہ دا خدای دوست لکا ولی اللہ دا خدای دوست رفیق الله دا خدای مرگره دا معنی شو ہمارے پاس پاکستانی نکاح رجسٹر میں ہیں ایک دو زحب دینا پیگا خاون خز دا طلاق حق ورکولش او ورکولش دیتا اختیار وی زمون پا کتابونو یو سڑی خز دا وی ما تالا اختیار در که کزان وخه آنکه ما خوخه دیت اختیار ورکولیش خدا خکار نه طلاق خکار نه انه طلاق پتو لخصان آنچه کما خزا پخپلا مطالبه که دا خاون نه چه ما پریده نه دبا دیوان لانتو نوری پا خاون دا طلاق پا بندی لگولیش دا شرعن نشتر دا دا ایوب خان زمانه که دا شرطونه پکیخیو آوائل قانونو پنم علماء ورطویلی دا کارمکا چاوی زمان جبا که لکنت ده زرزر خبر کن زمان خبر تا دا کهو چه خبر پا مازا کهو کوشش دو کن دعا کهو رب اشرح لی صدری چه چار تا وظیفه لی کلی دا خلا وایا دعا دا خلینا خوب چا جبا تیزی دی دی خبری پا مزکه دا جذباتی نجا بی بین خلی دی وی چی پیو منت کی پینزیش خبری پیو زلو کم ما چرت کی لکه دا
دا جران دی پا خلا چی پا یو من پا یو زل دانه ورو گرده نو طول خرابیش. تکبیر اولا سواب یاده، تکبیر اولا تکبیر اولا پا بارک دا عالمان و دری ری دی. اولا دا چی لا امام خیرت نیشو رو کده تو ور سر شامل شی نو تکبیر اولا سواب دلان دکن. بیمارای دادا چی ولد بالین تلانی رسیدلی و طور سر شامل شی نو تکبیر اولا سواب دلان دکن. درے مارے دادا چی رنبی رکات لان دکی تا تکبیر اولا او سڑی داویلی چی قسم می دی نو دیکھو دی گناہگاری کا قسم مات کی خدا وی اس رب لیڈ استعمالو لیش خود لخد دادی چی دارو مارو یا پفا زمانہ کی با جمدے چوناو آن بے استعمالو لاؤس خو پوڑے را گلی دی نو جائز دی ورلا خوخی استعمال دا دارو خد پاگی پی کی یا سڑی روک جوڑ دے وعدہ نہ کئی نو دی گناہگار ذکر دی سنت پریدی دے حضور پاک اپا نفس اعتماد یو میرے ٹھم نہ دے پکا کڈیر وی شیخی چی پٹکی دا زمون دا جماعت دا گمبت عمرہ او گیرے نامی ترسی نام گارے پا نفس پا یو میرے ٹھم اعتماد مکا خطر نا کہا دا خزنہ دا شہوت ندی و فتنہ نشت چاہی دا رشتیا چنور تا اوپو پرتیوی آوگے استعمالین برس مرس پیدا کی گیا نا دا آگا خود ڈاکٹرانو نا تپو سکا تو ڈاکٹر رتاوی نو مکاو شری مسلا نا اسی گرمی اوپو استعمال شی وخینا علماء چی دنور گرمی بازی بیمارے پیدا کی خدا طبیبانو خبر دی بازی جو میراب دمرا دولے کول چشی پکی لگی دلے و گلکاری پکی چشی او دا امام توجہ خرابی دا خکار نرے پا جماعت کی پا دیوال لکلم بندی ذکر دا مزگزار با پی نظر لگی نا جماعت سادہ پکار دی سپین خکولے خطو نا لکل بندی پرے روان که کوهل پکی کی نی پکی نا کوهل حقیقت ختم شوی شراب کسڑی کرے یا پوپل لے پکی واچو لاوارا کبا اگا پاچ یا مال کرے پکی واچو یا دن مر تکی خود نا اگا پاکی شراب نا سرکا جوڑش نا الکوهل بے شراب نا پا دکی آنے دا نشی پا غرسو کس دے مالی نا پاک دے که صابون کی دا مردار وخا باس دا پکی چا شامل اکرم صابون پاک دا چاوی دا غسل خانو والا سقاو والا خلق لگیری خرائی سرونا والا جوڑی دا پیسی خنری آو دا پیسی ندیخو دا گناہ کار کی مزدوری نا نخو
چاوی خپل رور تا تما دا کار زنکم زنن نفس کافر ایم نو که دی اقیدوی چیز کافرم خو کافر کیگی او کاسی نا دا کنزلو پشکلی زان تویلی نو کافر کیگی نا خو مجرم دی او اینا خنه دا اوز مانا چا تا پوز که یاد با زنان را گره یا ناری نا چلورم برکنی دا اوغا اسماعیلی فرقه سر تعلق لری پا شیعگانو که اوڈالا دا اسماعیلی فرقه نکاح ور سر کیگی ماوی نا اسماعیلی فرقه پا شیعگانو که دا سی دا چی دا نور شیعگانو مرد کافر ور اگوی دا خودی ذات منی پا اخپل امام که چی زمون دا خودی خودی پا کی رازی آقا خان تا سجده که آقا خان منز ور تماف که روجه ور تماف که آقا خان والا دا جنت تکتو نور که نو دا پا کی دا دی گلگت که غنزه که چترال که دا آقا خانیه دی نو دا دا دی نور شیعگانو نا زیاد خطرناک دا نور شیعگان دولس امامان منی دولسو نا زیاد نمانی وی دولسم جمده دی نو دی اللہ سم تس ضرورت دی اللہ که کم دی جمده دی چه ورپاسی لار شو دی آقا او یس که ناس دی دی دا گرگڑو بابا دا آقا آواز دی آدا بریخنه چمکی نده اللہ که چه وریز نیشی نسمانی نو کم دی عراق که او کلی دی آقای تا سامرا آوی آل تا یو غر دی او غر که غار دا آقای لی دسرو در دروازه جوڑه کرده او از عرفات امام بابا دا آقا دا شیعگانو پرازو که اس بوزی ناوی کرده او چقی ورطوی اخرو جا مولانا فقط حان وقتو او سروز وقت دی را آوی آل که غار که خسوک نخیاری وی تاسوی نوینه پکی دی دا فرضی خبره او دا اسماعیلیه وی نا امامان دا روان دی فلانکی نا فلانکی جعفر صادق سیب و اسماعیل سیب که جگره شو اسماعیلیه دا اسماعیل سیب تابیده و دا نورشیگان دا جعفر صادق جعفر صادق و دا اسماعیل سیب لار و محمد باقر ناغی وی لفافر آغلی و دا برانا چی علی زین دا پس محمد باقر سیب پس با اسماعیلی فاغا مخی مرشو نو خدای تا دیتا بدا وی خدای تا غلطی را لی چوف ما خو غلطی اکڑا نو بی جعفر صادق سی پنم لفافا را لی دا باران دا عرش ناغی جعفری زانتا وی فقه جعفری او دیتا اسماعیلی وی یغیوی نا اسماعیلی ما هم مشر زوی دیو سچل شک مخ که مرشد اپنار دا اسماعیل پس فلان که زی فلان کی پس فلان که زی نو دا آقا خان چی دی دا آقا پناسو دی نو دا موجوده آقا خان دا آقا نصیبی نو دوی امام تا دا سی خبر منصوبه چی آقا دا خلی دا ذات سر خواهیگی نو مسئله خطرناک آنا یو جنه خط دا دمان مخت نمینه دی لیکن خوی حیرانه چی مسلمانان بیر آراوی که دا کافران رو نمخ که دی دی من که رکیبل نیت ورک دی نو زمان رو چی آقا وینو ناغا کار بی ما سرکن دا مسلمان دوست کیبل نیت ورکی بس چی رازی نو گنده فیلمون بربند خزه دا چه علماء دا مکره دا کافران خو مردار دی نو ای زمان رو چه آقا دا غکیوی نی نو دا جنه لیکی را دی انا آقا کار ما سرک به حیرانه خلق حکومت دی دا خرو دا زناور که با نیت لدور ورکه یا دا خر بچو دا سپیگه چه سمر اخلاقی پیرا روی دوره چو جنه وی ما سر اخپل رور داسه کار کهی چه سا اغیی کوی نی اغا ما سر اک پیزا ما عزت خفده ختمی که
زهيران هم چه زسور چه کافران هم داسه نشکون دادا کیبل نیٹ ورک نتیجی دی ٹیوی تا جنا کیبل اکان ناس دی یوزے اغار سوینی اولا کانو جنا کی قسم دی که یو دوی لوی ملا ور تکینه چه دم رس پین گیری ام بے اندار که فرق رازی طبیعت که نئی بسک ہے نئی که چه سوینی آل تا بے اخپل کور آخری برکاتم سنت دی جمعہ که پکی یاد اکی که یاد انکی یو زده سرات نراغنه کار ده خیدوار پرد با بیازم بیا برازم نا تو مسافری پلارا مسافری و پیخور کی مسافری چی ده یو رز دو رز و نیتی پا وطن کی ببی پورا موسکی نا پیخور کی که مثلا ده یو سودا ده پار رازی نوکری دی نی ملازمت دی نی سودا تجارت ده پار رازی کل پینزل لسو رز و نیتی داستوگنه خبی و پورا موسکی اکل پینزل لسو نکنی بیت مسافر ہے پا لارب ہم سفر منسکے ادلت چاوی دے او خود بان روتے دے پا دے حج کولی شمکانا دا باندو نا ٹھول سودی نظام دے دا سود دے دے سا کشمیر فتح کردے دے سا کارنامے کردے دا پا پیسی ور کردے وے پا زید باندو نو آگا دا سود چی روبا سی نو چی یو یو تا ورکی نو کمی تی جوڑی گی نو ٹولو تا نو ورکی آغا یو کس تا ورکی نو دا باند آمدان ٹول سود دی سود حرام حج خود خوشو خود آغا پیسی دی مرداری دی لکا سڑی پردی او بو باندی او دسو کی بی اجازتا نو موز خود خوشو خود گناہگار سخت نو دا حرام پیسو پی استعمال کی گناہگار او حج فرض دی ادا شوید چاوی دا رشتیا دا چی عمر سی دشپی با گش کوا نیو زل دا کور نسا آوان دا غر آره آن خبر او سیده حضرت عمر فاروق با دشپی سوکی کولا پا خپل خلافت نیو زل دا سی پا کسا که گردیده دا مدینه یو دروازی نی آواز باوری دا جینه او شیرو نی اوی پارا بیکی وی کاش کزی نا حراما نوی نما بدا کت پزان چخول و یعنی سک بمیرا غسته او داسه داسه او مرسه خسونوش باوا خو پاک دروازه نخو کر چه سار شو ورا وی ده خطو نبیم پخپل تقسیم ولداغ او جان چه بیلی گل نا تنبه اوڈا دولا زنانا توی تا دی دروازه ترانی دیشه و تفوس ترانکو وانیز دیشا وی خور رشتی آلوایا دا بیگا شیرون چاوی اول دیوی وی سیب دا ماوی ماس دا حرام اراده نوا خو خاون پس خفا اوما وی خاون دی چکر فلید وی جهال لطلی وی سمرمو دیوشا وی دمرمو دیوشا وی خان نمی اولی گو دا غی اولی گو دا وی واپس ماش خود دا سو دیوان چیر دا خو ما دیری خزی جرولی زکر فوج که خدا شی نخپلی لول اللہ الحبسی بی بیلا آده مسلمانان مورده و ده حضور بی بیو یو تپوس ترنکم شرمیگا وان زکر استاد ده حیثیت ده امی لوری خو پا بل طرف ده پیغمبر بی بی وی تپوس ده نداکم چه خز ده خاون نسم رسا برکولش ناغی ورد ده سکره بخلی سنه سلور میاشت پور بس پاس وی نور تا پوستا نا بے قانون کدا چکم فوجی لار چی دا سلور و میاشتا نا بزیاد وقت نا تیرے دی دراز نزا خبر اسی دا چی سڑی پا سفر کی زان سر دی شد بوزی سل خبری سنگ دا سڑی پا زنکی تقاضا رازی خدا خدم رازی خدم انسان آلا اغد بکال دری کالا چی تو بار تیر کی خو اغد بکال دری کالا خو تا تا والا ارنی اخو لار دا عمر
ډیر خلک وی دوه درې کاله به تېر کړو نو ته دوه درې کاله به هغه خو تا خو لاړه زمونږ د طرف چارساده کې ما ته چا ویلي دي خو زه یې نه پېژنم یو سړي واده کړو تازه الله په نوکرۍ پسې دو بیټه کې قطر ته څو ورځې پس ناوې ښځه وه هغې ورته خط وروړېږه چې دا نوکري پیسې خو به راشي بیا هم خو ځواني بیا نه راځي چې هغه ته لاړ هغه خپل شیخ ته خط وخو چې زه خو چوټي یلم وې ښځه هغه چوټي ورکړه نو ښځه هم خفه کېږي خاوند پسې نو عمر صاحب دا قانون جاري کړ یو سړی دی خپله ښځه وایي تکلیف ورکوي او مزدوري هم نه کوي په خېټه یې موږ ساتي نو که د سړي سقر یعنې د جینۍ پلار او وروڼه راشي او دا د خپل زوم نه په زور طلاق والي نو طلاق سې کېږي او په زور یې که ته طلاق واخېستې نو طلاق صحیح دی خو دا کارخانه دی صبر دی ورته وکړي تسلي دې ورکړي په زور کېږي طلاق یو سړی د سود کاروبار کوي بل سړی والا پیسې پیدا کوي د بل چا نه په سود خو دی په خپله سود نه کوي نو دی هم ورسره په ګناه کې شریک دی بالکل چې په سود والا پیسې د بل چا نه راوړي هم دی ګناهکار دی چاوي د کتابونو سټېشنو دکان کې دا سر خلاصې خرڅېږي پاکټ او دا الکان علي نقل تې کوي نقل خو ښه نه دی خو ستا خرڅول خو روان دي که یادولو دپاره سړی خلاصه یاده کړي نو دا څه بده خبره خو نه خلاصې خلک ساتي لیکي هم ځان سره غټ مضمون یادول ګران دی خو چې اشارات ولیکي سړي ته هغه ټول مضمون د امتحان وخت کې را یادېږي نقل ښه نه دی چاوی تکبر و مان متکبرین عبادت دا حدیث تینا دا حدیث نا دا طالبان مخوله دا وی متکبران و سر پا تکبر چلے گا بس یو طالب خواتا یو خان بابا تیر شا و خان خوزان تا لاتی برنس ہوئے نو پکار دا چه دا سلام چو لے پاگا نو چه دا سی تیر شو دا توی ملاسب زدیو نا پیجن نو نو دام د نر بچی وی زدی ښه پېژنم اوس سلام وکړه زه دې پېژنم چې دوه ځله د متیازو د ځای نه راوتې نو بس یخ کېناست د مور د متیاز ځای نه هم راوځي سړی او د پلار نه ته څه پته څه تکبر کوې سړی مالدار یې نو بل څوک کې سکې نو ته په سلام ادب سلام خو به تا چاو ته د هغې طالب چې زه نه دا ارزو لرې چې سلام دې دې په ما واچ او ورته وي زه دې پېژنم د سړی نه راو غیرتي هغه ده چا پروا نه لري دا ټیزن سړی بیکار پیریان تابع کول دا ګناه ده او دا عمل ښه کار نه دی چاوې دا رښتیا دی حدیث کې راغلی چې مسلمان د یو سوډې نه دوه ځله ټکېدل نه خوري دا حدیث صحیح دی خو مطلب یې دا ده چې یو ځل یو ځای دوکه شي نو چې بیا دوکه نه شي خیال کوه تشریح حکم دی تکویني نه دی یو ځل دې په چندک په موګي چندکو خوړه نو بیا خیال کوه چې بیا په چندکو نه خورې دا مطلب یې چا مې د ماسپخین د مانځه نه پس یو مونځ دی چې خلک ورته د حفظ الایمان مونځ وایي دا خو ما نه دی اورېدلی په عمر د خدای کښې چا شیخان به روخ کېږو مانځه کې حفظ الایمان مونځ نشته چا وي دا پنځه مونځونه د پنځو پیغمبرانو د وجه نه فرې نه دا پیغمبرانو باندې راغلي دي صرف د ماسخوتن مونځ زمونږ په امت کښې خاص دی د ماسپخین مونځ ابراهیم علیه السلام زمانه کښې
مازیګر او د سبا دا د موسی علیه السلام او د عیسی علیه السلام په شریعت کې، مازیګر د یونس علیه السلام په شریعت کې، او ماسوتن صرف زمون په دین کې راغلی. پیغمبرانو به کول خو د نفلو په شکل د شپې مونځ، ماسوتن مونځ کې دی. نو دا پنځه مونځونه مطلب دا دی په یو ځل په چا نه دی راغلی، خو دا مونځ په فلانکي امت کې، او دا په فلانکي امت کې، او دا په فلانکي امت کې. خدا دا حیث پا حالت کی مرشی غسل باور کرے آو، که نفاس کی مرشی، که حیث کی مرشی، نو غسل خوشتا خو جم دینا دا اس مرارا نو بے لام بے دا غسل دا پاکی دا پا رہی بدن بے صاف شی، او دا جنازی لائق بشی. چاوی تحییاتو کی دا گتو چتے دیکھ اس گران مالی خونشتا اشهد ان لا اله الا الله، بلکہ عالمان وہ یار دے کہ جو چتک نہ سنت تے ادا شو او گتا بو چتے اشهد ان لا اله دخلے یوال سنا دے گتا او چتک دخلے یوال دا توحید تے اشارہ نہ اللہ الہ سر او چتا وے الا اللہ دے کہ عذاب نہ رازی خا کہ سڑے خطاش دری تاریخی دے دا سی او چتا وے کہ دا سی او چتا وے او کہ دا سی او چتا وے یقول صحابی سراغلی دی پا دی باب کی دا تاویز یا دم کڑی تار پا مارے کیا چول سنگا دی دا عملیات دی سا سواب ندی یو سڑی یو عمل کڑی یو روحانی عمل لی نو خیر دی خدا دی عقیدہ نلری چی تاویز سڑی خکی نا دا دی عقیدہ لری چی تاویز کی خدای اثر خکی نو که تاویز کی صحیح کلیمی وی دعائی پاکی وظیفی پاکی آیا نو بے خود تبرک تے اور کاسی نور منترون منترون عملیات یو صحابی عمر من العاص ابو داود شریف کی دا دی چا اگر ما معشم لتاویزو لکھا اور چا سڑے غٹی نو دم پی دی پی آچا ہے تاویز دا معشم دا پا رہی اکثر قرآن شریف پیاد پیلی شکر دی او دس نین هم خیر دی او دس دا مسکول و ٹچکول دا پار ضروری دی پیاد یا حافظی طالبی یا اسی دوی نو خیر دی ہو پا غسل کے نا چی جناب صرف دا بے او دسے پا حالت کے نو بغیر او دس کولش ہو لاس پا نو روڑے قرآن شریف چاوی خاون دو خز جدا شید طلاق صورت کی نو دا معشومان بچا سارای نو که معشوم جنیوی نو دا بالغ که دو پوری با دا مور سارای دا بالغ که دو نا پس دا غی اختیار دی که مور سارا جن کئی که دا پلار سارای او که لکوی نو وو کالو پوری با مور سارای دا وو نا پس با پلار سارای دکه وو کالو پوری اگم استنجا تا مخلاصون وینزلو تا زان پاکولو تا محتاج دی مور تا او دا غینا پس دا غدا تعلیم سلسلہ شروع شو نو تعلیم خب لا برکولی شو مور کنو شو نو علک دا وو کالو پوری او جنے دا بالغ کی دو پوری دا دا مور پا تحویل کی وی دا غینا پس علک دا بالغ کی دو پوری پلار سارا وی بالغ کی دو نا پس دا جنے میں اختیار دے دا علک میں اختیار چھ پلار سارا اسی گی که مور سارا چاوی مڑے امانت خا خول یاد یو زین بل زین دا نشت ناروا کار دے مڑے امانت سلا خواه بس خواه خواه کار مڑے با او باسی نا که مڑی باندے قبر با پری و تو پاگا سات ام بے دوبارہ نس پڑے بس پری دخلے مڑے روح کل دو وقت روا دے یو آجی پا پردیز مکہ کی دی بیجازت خواه کری پردی پتے دی پردیز مکہ دا مڑے دی پاکی خواه کری اگر دوی خپل مڑے لرک بے بے باسی یا دا سے کہ خخی چی بار دقا پی رازی ہو بو نیر پی راروان دے دریاب چالا دا یا جے دا دا دریاب جے دا غرزی گیوس اٹول مخبر اوڑی ناغ وقت کی مڑی منتقل کولش دا غزین لرے بوزا او اسی مڑی روح کل دوبارا نشتا اسی خدای دا پرے دا زمکی دولی دا خدای
تعلق خده خدا رواجی اکثر پیری مریده که دیکھ بدعات زیاد راسه آنگا عالم چی ده شریعت نخبری ده آخیده نه ده عمل نه بدعات و سنت پیجنی ناغسر اصلاحی تعلق ساته آنچه پخپل نی خبر امی ده پیری مریده زمو وطن که سمیار نشته چه نی دین ویلی نی سبق ویلی سوک چرس کی سوک پیمس کی ده پیر سیب آن ده آخو پیری نه ده پیری مریده سرا سب نده دا خو اصلاحی تعلق ته سړی او ښکلی سړی د لاړ شي چې سم ما کې حسد دی ما کې د دنیا حرص دی آخرت رانه هېر دی ما ته څه دعا وکړه څه وظیفه راته وکړه نو دغه ټیک ته دغه اسپیري موریدي ده او دا رسم کون عرس شریف کون دیګونه ونه منل او هغه کامي که دغې ما پخپله یو پیر ولید زه هلته نم ناره مدینه منوره کې عمرې له راغله چا مالا دعوت کرو ما سر مرگریم آغم پا دعوت کشا یا خو سوچا گیر خکولے خو خکولے پر کے یا مسئلے تا پوسی رانا پوس رانا یا رانا چی داو دس وقت دا موزوا نما ورتے دا تا دا نا معلوم ہوئے نا ما ایتا چی پیرے وی خاندل وی زمان خو پا کالج کے سبق ہوئے دا کالج نیرا وسم کے نولم ویتی پیر دن ننی خوا دری سیزون تباکی گی پناسام یو چې لیډری په نصب شي دا فلان کې د لیډر او ځاغه خو قربانۍ کړي دي چې هغه نی نو زوی وي چې زوی نی نو لور وي چې لور یې نی نو ښځه یې دا د قوم دپاره لوی مصیبت دی دویم بادشاهي چې په نصب شي دا بادشاه نو بس زوی بادشاه دی هغه هر څنګه یي که خر یي که ټټ وي که بدعمل یې درېیم چې پیري موریدي په نصب شي دا پلار یې پیر دی نو زوی یې کېنو په مسله از وی اسنی دا خو کسب دی نسب خو نه دی نسمکه ده ځمکه په انتقال کې د پلار نه زوی ته ځي پیري موریدي نه ځي ډاکټري په میراث کې ځي چې او پلار ډاکټري نو زوی دی هم ډاکټري نه ډاکټر کې خبالې چې ډاکټري ووایي ډیګری والي تعلیم وکړي نو ډاکټري انجینیري دا کسې نه د ملا زوی ملا کېږي خامخا که علم یې وکړو دین یې زده کړو خو ملا دی که نه یې زده کړی نو خر دی نو دا په نصب نه ده نو چې کله پیري موریدي په نصب شي کله بادشاهي په نصب شي کله لیډري په نصب شي لکه زمونږ پاکستان کې چې په نصب روانه ده دا د قوم تباهي ده دا خراب شي نو که مصلح د شریعت تابع وي هغه عالم وي نو هلی بس ته اصلاح وکړي او چې پخپله نه خبر خفته را خفته کې کونه بیدار یو سړی چې ودي نو بل وده به سره بیدار کړي ډېر مالي تلی دی نو دا سره سم نه دی خو ښکلې خبره ده خو د ښکلې خلقو سره رسمي خلقو سره نه دا بعضې باندې دوکه کېږي ما چې موریدان ول ډېر راځي دا تسخیری وظایف چوپ کړي تسخیر داسې چوپ کړي نو خلک در رامات شي نو دا منترونه ازدهیي عملیات ازدهیي چیلې کوي چا بعضې خلک وایي تبلیغ والا جهاد خلاف دی نه تبلیغ والا جهاد خلاف نه دی دا تبلیغ هم دا جهاد یو مقدمه ده مخکې نه یې سره جهاد فرض ده خو جهاد خپل قواعد دي اصول دي داسې نه چې موږ شپږ کسان ځو امریکې سره جنګ کوو تا به مړ کې یا زو هندوستان سره جنگ کوو تا به مړ کې نه طریقه ده یو که داسې چې ته ورته حالات خرابې په مشکلاتو کې راولې یو اقتصاد والا خرابې نو بیا هم یو خبره ده او که هسې یو شپږ کسان موږ ځو جنګ کوو برطانیې سره جرمني سره نو دا خو به تا مړ کې ځان وژل خو مقصود نه ده د شریعت خو دا حکم دی چې دوه کسان یو مقابل کې درې کافر وي هم جنګ مه کوله چې وس دې نه یو به د دو یعنی دو به د یو به د دو نه تختي اسلام دا وکړو او چې زیات شي نو تا ته اجازت
خدای پاک ویل نه هم پاره آخر که الان خفف الله عنكم وعلمان فيكم ضعفا خون یکم منكم مئتون صابرتون یغلبون مئتین ویوس در تا خدای سانی رو خکلا او کمزوری در تا خدای پاک وی ما تا معلومه در مخ که یو کس پا دلسو ننتخت بیا حکم راغ یو دا دونا چیزیات چی خیر ده کزان لسه طریقه اختیار که نو دا جهاد سو اصول دی قواعد اپیم کرن لوار زکر اپیم پا دارو که استعماله گی حکومت دا وقت اسلامی حکومتی او دووی چی دین غلق غلط فیدالی نو بندولیش اسلامی حکومت کداس قوانین دور کی چی آغا دا قوم دا اسلاوی دا معاشره دا اسلاوی نو پا غیب بندی کول پا کرد درود شریف ہوا الحمدللہ رب العالمین دعوت تبلیغ دا نبیانو خلی کار دے من تا پر خود لے محمد نبی مختار دے دعوت